تیر کال د سپتمبر په میاشت کې د امریکا سینټ کې د ریپبلیکن ګوند دوه وژغړو په یو قانوني مسوده کې افغانستان کې د طالبانو په زور د واکمنۍ دوه پاړه د پلټنو غوښتنه کړې وه. مسوده کې د پاکستان د حکومت په ګډون د ریاستي او غیر ریاستي غړو طالبانو ته په تیرو شلو کالو کې پناه ځایونو ورکولو، هغوی سره طبي، مالی او روزنیزو مرستو په اړه د معلوماتو ټولولو او په ککړو کسانو یا ادارو د بندیزونو وړاندیز شوی و. دا هغه وخت و چې په ټولنیزو رسنیو هم پاکستان باندې د بندیزونو لګولو ټرند یا سانکشن پاکستان ډیر عام و. په دغو کې یو کاناډایي ډیپلومات او د کاناډا د کډوالو د وزارت پخوانی وزیر کریس الکساندر هم و. د ملګرو ملتونو د منشور په بنسټ موږ ټول خلک او هېوادونه د نړیوال قانون له لاندې دا مسؤلیت لرو چې دغه تیری ته په ښه پیمانه ځواب ووایو، لکه څنګه چې د روسیې ولسمشر پوټین باندې په سمدستي ډول بندیزونه ولګېدل کله چې هغه په کال 2014 کې د یوکرین په ځینو برخو یرغل وکړو. نو اوس چې ټول افغانستان د پاکستان لاسپوڅو قبضه کړی، پاکستان باندې هم پکار دی چې بندیزونه ولګي. د امریکا سینټ کې د قانوني مسودې سملاسي وروسته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ویلی و چې ځینې فعالین او د پاکستان گاونډیان غواړي په پاکستان بندیزونه ولګوي. نوموړي د اکتوبر میاشتې په لومړۍ نیټه ویلی و امریکا ته پکار دی چې په افغانستان کې د پاکستان په رول ځان پوه کړي. جو ریکگنیشن ہے نا وہ ابھی دنیا کے کسی ملک نے نہیں کیا بشمول پاکستان کے. که چېرې طالبان په رسمي ډول د منلو خبره وي، نو تر اوسه د نړۍ کم یو هیواد هم دوی نه دی منلي، په شمول د پاکستان. ظاهره ده چې طالبان خواهش لري چې د دوی حکومت د تسلیم کړی شي، خو ما هغوی ته د یو ګاونډي او د یو ملګري په حیث وویل چې داسې کم کم ګامونه دوی اغستی شي چې له وجې به په نړۍ کې د هغوی د منلو په کچه کې اضافه وشي، او په دې زموږ ډېر بحث هم وشو. اور اس پر ہمارا تبادلہ خیال ہوا. پاکستان سو واری ویلی چې په افغانستان کې د خوخي ډله یا پران نه لري، د بی طرفی ادا کوي او وایي د سولې د خبرو پیلولو کې هم مهمه رول لوبولای. زه په خپل دریز ولاړ یم، خو زما په څیر ګڼ شمېر نور هم دغه دریز لري چې د طالبانو واکمنېدل یوه ناڅافه پېښه نه وه چې پکې د چا لاس نه وي. د بده مرغه طالبان په ډیر قوي مرستې سره واکمن شول او په افغانستان یې یرغل وکړو. د پاکستان د استخباراتو او د دغه هیواد نورو ګڼ شمېر ادارو پوځ او حکومت په مرسته طالبانو په افغانستان قبضه وکړه، او تر کوم ځایه چې خبره د ثبوت کیږي، نو د تیر اوړي راسې موږ د دې شاهد یو، او دا ثابته ده چې کله طالبان واکمن شول نو د پاکستان وزیر اعظم عمران خان لږ یا ډیر کریډیټ اخیستو او د هغوی بریا یې لمانځله. او بیا د پخواني پوځي جنرال فیض حمید کابل ته په یو داسې اساس وخت کې تلل. الکساندر باور لري چې طالبان د پاکستان لپاره کار کوي، نو وایي د نورو هیوادونو سره په ګډه کار کوي چې افغانان د یو نامعلومه برخلیک څخه وژغوري. موږ هڅه کوو چې حکومتونه خپل کار او ذمهواري په سمه توګه ترسره کړي. دا کافي نه ده چې افغانانو سره یوازې خواخوږي وکړو او د هغه په بنیاد ورته پاملرنه وکړو، ځکه چې افغانان د یو ډیر بدرکه او نامعلومه راتلونکي سره مخ دي. موږ باید په دې پوه شو چې په تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې نړیوالې ستراتیژۍ کې څه غلط وو، د پاکستان د رول په اړه ولې پاتې راغلی یو، او دا به یوازې هغه وخت پیلیږي کله چې موږ د تیری کوونکو هیوادونو سره یو شان چلن وکړو، لکه څنګه چې موږ د نړۍ په نورو سیمو کې د ګاونډیو په وړاندې یرغل پر ضد ګامونه اخیستي، ځکه چې دا یوازې د اروپا، شمالي امریکا یا د آسیا د ځینو سیمو لپاره یو اصول نه دی، بلکې دا باید په هر ځای کې په مساوي توګه تطبیق شي. پاکستان د طالبانو تر واک لاندې افغانستان سره د بشري مرستو لپاره څو واری نړۍ ته اپیلونه کړي دي. یاد هېواد افغانستان په اړه وروستیو کې اسلامي هېوادونو د تنظیم د غونډې کوربتوب هم کړی و، خو د دغو هڅو تر څنګ په امریکا او لویدیز کې د وتلو خبري ادارو ځینو مقالو کې دا خبره په څو کراته شوې چې په افغانستان کې پاکستان بریاله ډله پاتې شوې ده، او دلیل یې دا ویلی چې طالبان د پاکستان پراکسی یا مل ده. اسلام آباد او طالبان دواړه داسې ډول خبرې تل رد کړي دي. منازه شهید، امریکا غږ، دیوا، واشنگتن دی سی.